درود دې د اسلام په ستر پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام د شمشات لزون قدمونو دونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله بیا سی او د روژې مبارکې میاشتې البته څلورشتمه روژه به مو هم تر دې دمه په خوښۍ را رسولې وي او د روژې مبارکې میاشتې پاتې ورځې هم ټولو ته د خوښۍ څخه ډکې غواړم. هغه مسافر چې له هیواد څخه بهر دي په نورو هیوادونو کې ژوند کوي خدای دې وکړي چې په هغوی باندې هم دغه مبارک میاشتې شپې ورځې تر دې دمه په خیر سره تیر شوي. بیا هم د روژه ماتي خبرونه ده چې تاسو یې دمګړۍ په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. د روژه ماتي خبرونې یوازینۍ موخه دا ده چې په دغه خبرونه کې موږ همیشه کوشش کوو چې هغه بېوزله کورنۍ له ځانه سره په دې خبرونه کې ولرو او د نورو هیوادوالو له لارې هغه کومې مرستې چې موږ سره کېږي او زموږ د خبرونې د لارې نه دې کورنۍ سره موږ هغه مرستې کوو. نو تاسو هم کولی شئ هغه ډېری هیوادوال چې وستوان مو رسیږي د روژې مبارک آخرینی لسیزه ده او په دغه لسیزه کې هم تاسو کولی شئ چې باید د هغو بېوزلو کسانو لاسنیوی وکوئ ځکه زموږ او ستاسو په هیواد کې په اوس وخت کې فقر بیخي ډیر زیات شوی ده. ډیری کسان دي چې د روژه ماتي لپاره د خوړلو لپاره څه نه لري. ډیری زموږ او ستاسو هیوادوال خویندې میندې مشران چې د سړکونو پر غاړو باندې ناست دي کراچۍ چلی یعنی کراچۍ خو هم اوس دومره کاروبار نشته خو بیا هم دوی هغه خپل ځان لپاره دا یو مسؤلیت دغه کړی ده چې زه به کراچۍ واخلم کار پرې کوم داسې نورو کارونو باندې ځانونه مصرف کړي دي خو بیا هم دوی په دې باندې نه توانېږي چې د خپلې کورنۍ لپاره یو مړې ډوډۍ پیدا کړي یا یو څه پیسې پیدا کړي چې خپلې کورنۍ ته ویسي. نو بیا هم تر دې دمه چې هغه کومو هیوادوالو د دغه بېوزلو کسانو لاسنیوی کړی دی کورې ودان او په هغه کسانو باندې بیا هم حق کوو. ملي سوداګر دي نور کسان دي چې دا وس توانې رسیږي چې د یوې کورنۍ دوه کورنیو سره هغه د خپلې د وس او توان چې هغه کومه مرسته د دوی په وس کې له داسې کورنۍ سره یې وکړي ځکه د اختر ورځې هم رانږدې دي اختر هم رانږدې ده. نو باید په دغه لسو ورځو کې هم موږ او تاسو باید کوشش وکړو چې د دغسې بېوزلو کسانو لاسنیوی وکړو چې هم مو د دې دنیا ثواب شي او هم د هغې دنیا ثواب. په خپرونه کې راسره قاري صاحب قدرت الله هم شته چې د خپرونې په شروع کې به له دوی څخه د قرآن کریم څو مبارک آیتونه واورو. زموږ خپرونه به په تلاوت سره پیل کړي. قاري صاحب قدرت الله تک مهرباني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم ډیر زیات مننه خو قاری صاحب قدرت الله تاسو څخه چې د خبرونې پایل مو د قران کریم په سو مبارک او آیاتونو باندې وکړو بیا هم د خبرونو په دې برخه کې د خبرونې له سپانسر څخه مننه کوم چې موږ سره د روژه مات په خبرونه کې پوره پوره همکاري کړې ده د ام ټ ان مومو څخه ډیر زیات مننه کوم د کالر لاک رنگ څخه ډیر زیات مننه کوم همدارنګه د قوت شدو او ل سعودي مکرونی څخه ډیر زیات مننه کوم چې موږ سره د خبرونو په جوړولو کې پوره پوره همکاري کړی ده قدم لیدونکو د خبرونو په دې برخه کې زو اول د بیوزل کورنۍ ویډیو ګورو او پس یو دمه بیرته راګرځو زمنګ سره اوسه پدر اولادایم پدریس سه چهار ماه میشه که گم است. تعداد اولادایم چهار طفل دارم.
که در خودم از این دینی خانه روی به دربار خدا شیشتیم. زندگیم زندگی ناکام دگر، زندگی ایران، زندگی پریشان است. چشم براستیم که کی کدام کمک برام کنه که بر اولادایم یک لقمه نان تیار کنم. اولادا بر خود مانده خدمت، گای از خانه مادر بر یک سودا یک چیز پند که بیار، گای خانه خوار بر، گای خانه یکی بر خانه دیگه. مادرم 4-5 ماه شده که گم از تالیریت نامده. یادم میاد یک گریان میگیریم که چرا پدرهای دیگه جور است از ما نیست، که دسترخان ما آور می باشه وقتی که ایچی نمی باشه گریان می گیریم. آرزو دارم که پدرم در خانه باشه، این رو در پدرهای دیگه که سواره کار کنه خوب، اما در زندگی ما خوبش باشه. اونو ترش میشه به غریبی، ناداری، ناچاری، به احتیاجی و محتاجی. اولادا خوردنی سعی از پیشم میطلبند، لباس میطلبند، پای پوش سعی میطلبند. باور کنم روز مکتب میرن پای پوش ندارن، به یک جور چبلق در خانه اردوش تیر میکنن. قدرمن لیدونکو بیا هم خره غلاس در توای مټول ستړي مشي وخت مو بخیر، بیا هم سلامونه ټول هغه قدرمن لیدونکو ته چې دم کړی درو جماعت خبرونه سره وزای شول او زمنګ خبرونه ګوري. د خبرونه په دې برخه کې د کابل ولایت د قانون او صنایع خونی لمړی مرستیار ظریف ګل زادران را سره په خبرونه کې ده، او د بیوز لیکورنی څخه روبینه را سره په خبرونه کې ده. زادران سپ تاسو خره غلاس هم ستړي مشي. اللهم خرجان تاسو خره غلاس هم ستړي مشي. زادران صاحب را بش په دې بوغه کې د کابل ولایت د معدن او صنایع خونی پورسته رسړاون باندې بوغه کې ګوچی په اوس وخت کې څومره رسړاون دي تاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو ته د تاسو د تلویزیون دی لودونکو ته او برنامه ټولو زه ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. په دې موجوده حالت کې موږ کا په واقعیت سره خبر وکړو د امارت اسلامي پر تک سره زمونږ په قانونو کې ډیر پرمختګ وشو. په تیر وخت کې زمونږ قراردادونه ټول په بهر ملک کېدل، او دا اوس فی الحال الحمدلله په آزاد توګه باندې، په آزاد ډول باندې د وزیر صاحب په میز باندې قراردادونه کېږي، چې هیڅ قسم په هغه کې اختلاس او کوم داسې مشکل نشته. نو دا یوه لویه لاسته راوړنه ده چې د قانونو په مورد کې مقصد د اوس په حال دپاره صنعتکاران ته په لاس ورغلې ده، او هغوی ترې الحمدلله انشاءالله تعالی په دا اوس کم از کم 40 شرکتونو په دې کې د اوس په حال قراردادونه ترلاسه کړل غټو واړه، خو دا ښه لاسته راوړنه ده. یعنې موږ یې ډېره ښه ارزو چې مقصد په داسې قسم باندې که مخکې لاړ شي انشاءالله تعالی موږ قانونه به بالکل اصلي په خپل ځای باندې ولګي. په اوس وخت کې د صنعت په برخه کې چې اوس کارونه روان دي، قراردادونه هم کېږي، څومره افغانان هلته په کارونو باندې مصروف دي؟ نو دا خو طبعاً خبره ده چې واقعاً چې قراردادونه کېږي او کار وي، دا اوس په حال دپاره تقریبا زه تاسو ته ډاډ درکوم چې په دې دوه نیمو میاشتو کې دې نه مخکې یو څه مشکلات وو، د برق مشکل وو، اوس الحمدلله د برق مشکل تقریبا تر یو حده پورې حل شوی دی. یعنی دا اوس تقریبا یو په کابل کې تقریبا 15-16 نفره تقریبا په کابل کې دا اوس په کار بوخت. د صنعت په برخه کې تاسو ته غټې ستونزې مشکلات مخکې څه ول چې ستاسو د کار مخې نیولې یا اوس؟ اوس خو د موجوده حالت به ووایو که مقصد اوس په حال دپاره موږ څه مشکل لرو. د موږ اوسني مشکل چې کوم دی، کنه یوازنی
چې کوم دی هغه د برق مشکل دی چې موږ اوس هم تقریبا د سوخه استاندارد برق نه لرو چې مقصد هغه د صنعتکار دپاره مقصد د درد دوا وګرځي ځکه چې هغه کیفیت یې کم دی او عارضي شبکه تقریبا داسې استاندارد نه ده چې مقصد هغه ارمش دپاره مقصد فعال وساتلی شي هغې کې پرچویان راځي یو مشکل دا دی چې د موږ د برق مشکل دی چې مقصد پرچویان د اوس هم په دې وخت کې تقریبا 15 بجو نه موږ پرچوي لرو د شپې تر اتو نهو لسو پورې بیا هم پرچاو اوسېږو د اهلي په خطر باندې نو که چېرته موږ 24 ساعت برق ولرو انشاءالله تعالی دغومره موږ نور پرمختګ کولی شو دویمیعنی د شپې د خوانم تاسو غواړئ چې کارونه نو طبعا او داسې دی چې صنعت خو د یو وخت دپاره نه دی مین شوی که نه نو که غواړي چې ته خپل مملکت پښو ودروي او په خپل ملک کې خپل اقتصاد دې په ځای ته رسېدلی وي هغه خاص و خاص د صنعت په مورد کې کېږي نو په صنعت په مورد کې چې کېږي هغه باید تولید ولري چې تر څو د ملک عرضه پوره کړي ځکه په ټوله دنیا کې دا اصول دي چې مقصد په که صنعت یعنی شپه ورځ کار کوي چې مقصد هغوی موږ تقریبا اوس دوه شفته کار لرو دوه شفتونو کې کار کوو چې هم د شپې کار کېږي کوو هم د ورځې کار کوو او بل رکاوټ یا مقصد چې موږ دپاره مقصد خان جوړ شوی دی هغه یوازنی د موږ د پیسو د انتقال د ټیټیانو مسله چې هغه تر اوسه پورې چون اعلان هم وشو خو هغه څه چې مقصد موږ غوښتل په هغه طریقه باندې نه دي شوي دا اوس کومې پیسې چې موږ چین او نورې دنیا ته لیږو په یو لک ډالرو باندې تقریبا د 15-16 زره ډالر تقریبا ټیکس راځي نو دا تقریبا د سوه کنا چې دا د موږ جنس ډیر نور ورسره لوړیږي قیمتونه په دې خاطر باندې مقصد پورته ځي چې پیسې په ډیر لوړ قیمت باندې مقصد ټیټیان کیږي هغه هم هغه د بانکي سیستم نه بلکې د صرافو د لارو په دغه موضوع هم د اړوند مسؤلینو سره خبرې کړې دي تاسو ته په جواب کې څه ویلي بس هغوی سره خو موږ ارمیش تقریبا پرون هم په اقتصادي غونډه کې زه خپله کمیټه کې وم نو داسې دی چې ارمیش دپاره په همدې باندې بحثونه شوي دي په دې بحثونه اکثره شوي دي چې مقصد د دغو د حل لاره ولټوي او دوی هم پرې لګیا دي خو داسې بعضې خامخا نو مشکلتونه شته دي نو په هغې باندې موږ نه پوهېږو ډېر خو چې مقصد ولې صحیح معنا باندې دې ته لاسرسی نه کېږي چون وعدې کافي دي یعنی هر میاشت چې موږ په جلسه کې ناست یو په همدې وعده شوې ده چې بعد دا مشکل ځنډېږي راځو د کانونو برخې ته په افغانستان کې څو کانونه لرو چې په حل ګټې اخیستنې ته چمتو دي او ګټه ترې اخیستل کېږي یاره په د قانونو په برخه کې خو تقریبا موږ خو په افغانستان خو د الحمدلله چې د دې شیانو نه بالکل خودکفا دی ځکه چې په ټوله دنیا کې به دومره قانونه نه وي چون زه به هم یادوري نشم کړی چې مقصد څومره قانونه موږ لرو په دغه کې خو ډېر زخته ډېر زیات لرو خو دا اوس پیل حال دپاره په پنفرایټو کې په تقریبا په کافی بخشونو کې تقریبا اوس پیل حال دپاره موږ تقریبا کم از کم 40 قراردادونه اخیستي دي چې اوس پیل حال دپاره د پروسس لاندې دي کار پرې روان دی او غټ غټ یو دوه مدنونه چې هغه یو د سربو دی بل د وسپنې قرار دغه دي قانونه دي په همدې باندې کار روان دی انشاءالله تعالی په دې لنډو ورځو کې به انشاءالله تعالی موږ ته شاید حال اوسېږو چې افغانانو ته به سپارل کېږي نو په دې مورد کې انشاءالله کار روان دی ختیځ ډېر مننه الله دې آباد لره راځو خورجانې تاسو ته ستاسو د ژوند قصه خو موږ واورېدله څومره وخت کېږي چې له داسې ستونزې سره تاسو لاس او ګرېوان یاست او ژوند په مشکل کې تېروئ وخت خو ډېر کېږي وروره خو څومره وخت کېږي د چاواله په ډېری شروع شو 15 کال کې لکه په لوړه واس خبرې وکړه 15 کال کې چې دا شروع دي 15 کال کې د واده نه ستاد واده 15 کال کې او خاوان مو سکار کې خاوان وو سېڅ کار نه کوي اوس ورک ده اوس په ورو ورو په ډېری شو ورک شو شپږ میاشتې کې چې به خیر ورک کړو په ډېری شو اوس د کور نه مرک ده اوس د کور نه مرک ده تا چې واده ور سره وکړه هغه وخت کې پوډری وکړه وروسته پوډری شي مونږ نه پوهېدو چې ایران نه راغی مونږ واده وکړه دا په ایران کې اوتې ورکړې وې بیا اوس چې راغله مونږ واده وکړه دا ورو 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 پوډری شي زه اول نه پوهېدم بیا پاسته پاسته چې خلک ویلي په پوه شوم نو بیا څو ځلم بستر کړه هیڅ ښه نه شو تداوی ونه شو نه د کور د ګټې د څوک د کار هیڅ څوک هم نه د خدای ده اولادونه دې غټ شته نه وړه کوي زوی مې ده څه کار کوي هغه هیڅ شی نه کوي نو دغه د کور مشکلات ستونزې څنګه لوي تاسو دغه د خلکو خیراتونو ته ناسته یم وروره خلک سره مرسته کوي
کته چا زله شکایت کړي چا ونه شنی څومره مرسته ستاده کور مشکل پیالېږي نه وروره د کور مشکل کله په یو چا چې حکومت وکړي زرا لېږي کور خو ډېر مشکلات لري حیوانان مې مکتب ته ځي کتابچې غواړي قلم غواړي دا کالی غواړي خپل پلارګنې ورونه دې په دې برخه کې در سره مرسته نکي نه وروره هر څوک د خپل مشکلات کې بنده هر څوک د خپل د کور مشکل کې بنده لکه زادران صاحب یو غټ مشکل دا ده چې لکه دغه خبرونه کې زموږ سره ډېری کورنۍ راځي دوی دغه زیات مشکلات سره مخ چې ډېری خورګان او هغه چا سره چې واده کړی هغوی معتادي نو لکه دې خورکې چې دا خبره وکړه چې زه خبره نه وم چې زه یې ورکړی یم او هغه چې راغی هغه پوډری و نو په دې برخه کې خپلې کورنۍ ته مور او پلار ته څومره دغه ده چې د خپلو اولادونو په ورکړ کې باید پوره پوره غور وکړي داسې چاته یې ورکړي چې د هغې ژوند ورسره جوړ شي سبا نه چې د هغې ژوند او مشکلات هم بیرته د کورنۍ پر غاړه باندې راولویږي لکه زموږ ډېری خویندې راغلې په دې خبرونو کې برخه واخیستله ډېری دا وایي چې زما خاوند پوډری ده په کور کې نشته د کار راته نه کوي بار نه کوي نور هم دوی سره داسې د مرستې څوک نه شي دوی سره مرسته وکړي تاسو ډیری ویخي خبره ته اشاره وکړه خو زه تاسو دومره ویل شم چې دا غه بدبختی او ځنۍ د افغانانو په کور باندې چپه شوی چې مقصد دا غه نه چا پختنه نه د کړیا ته یو خور او لور چاته ورکوي په اختیار کې او د ټول عمر لپاره د وجود ټوټه وي که فکر دې کړی او یی چاته په ورکوي کنه چې مقصد دا دی تاسو واخلو ته باندې ټول عمر لپاره یا د پیسو بدل کې کنه یا د روابط په بدل کې اته دای نه دی کتلی چې ودرګه د دې د سړای تر کومه حد پورې مقصد په دې جامه کې جوړ ده د اصول باندې یا د واده دی یا نه ده نو په دې خاطر باندې دا د موږ افغانانو دا حصول دی بلکې په نور دنیا کې شاید نه ووسیږي خو زه خپل یما غوښتنه د ټول ملت نه او د ټول بل خصوص د افغانانو نه دا غوښتنه ده چې مقصد هر څوک چې مقصد دا کار کوي باید د ټولو نه مخکې څنګه چې زوی ته سړی کوشش کوي چې مقصد یو ښه کورنۍ ورته وګوري یو ښه د چا لور ورته وګوري چا آینده ورسره جوړه شي باید د هغې نه څو چنده باید د خپلې لور دپاره دا کوشش وکړي نو دا بدبختي وه الله دې موږ تاسو په آینده کې وساتي همداسې چې دا اوس پیل حال تاسو مهرباني وکړه چې مقصد په دې مورید کې څومره کورنۍ راغلي دي همداسې افسوس یې کړی دی همداسې مشکلات ایجاد شوي دي واقعتا هم دی بعضې خلک ډېر قسم قسم تکلیفونه لري خو بیا یو خور لور په هغې باندې د پیسو په مقابل کې یو کار کړی زدران صاحب بیرته راځو تاسو سره راګرځو قدم لیدونکو خبرونه په دې برخه کې زو یوه لنډه دمه اخلو بیرته راځو قدر مليدن خو بیا هم خرغلاص درته وایم وخت مو په خیر ټول ستړي مشي بیر تر ازو خورجان تاسو ته چی کله چې دغه په کور کې کم رنزور درته پیدا کیږي مریض دی اولادونه دي دغه مشکل ته څنګه علي هیڅ مقدار بار د خدای ته نه استای مې څه رقم نشم د دوس مې څلور وړ حیوانان مریضان دي هیڅ چاره نه لرم اس کینم نو په کور کې داس کوم غټ مشکل ده چې د هغه لپاره کوشش کوي چې پیسې پیدا شي هغه مشکل پیل کی غټ مشکل خو ته د خو د هر شي څه چې ګورم چې د مشکلات کور خپل د کرایا نه کور خو د خو خپل د خپل خزه چې د دې کرام نه تاسو بیګم یا سې کنه چې کور د خپل د نور ټول مشکلات را ور سره ده چې کور هم پر دې شو کرا پیسې در سره نه بیا هم نه کتاب لمه خي چاولادونه مې کار کوي پلس کو نه خرسي نه هیڅ کار نه کوي کور دی کور دی هو کور دی واړه دی منګ پغمان کې لډاره چیرې نه پریدم مکتب ته لاړ شي بیرته راشي دوا کال دی غریبه له لاسه مې مکتب ته پرې نه خوده زدران صاحب رازو بیرته تاسو ته کدا سي یو څه وشي پراتلونکي چې داسې ډېری میرمنې وي چې اوی د پاره داسې دی او کار زمينه برابر شي یا خیاطي یا بل څه چې خپل اولادونه لپاره یو مړی ډوډۍ پیدا کی ځان د زکه د خو به سرفرست شول بالکل سرفرست سوق نشته په دې برخه کې څه کولای شي مونږ تاسو ولا نو مونږ په دې مورید کې تقریبا پرکای صنعتي کې د فابریکې د مونږ شته کنه څنګه وړي فابریکې دي او یعنی سپک کارونه دي په غو کې اکثریت یې په غو کې سیاسي خوندې کار کوي نو دسی وو کله دسی وو زمينه مساعد شو دي دولت دي خوانه چې مقصد په دې باندې کار وشي چې دسی وړو کې کارونه آماده کی او یو څه نڅ ټریننګ سلسله جوړه شي نو د دوی لپاره ډېر ښه چانس پیدا کیږي چې ته حل لار ورته پیدا کیږي چې مسؤلیت پیدا شي خپل مسؤلیت درنه
ډیر زیات مننه کوو زدران صاحب سراغ خبرونه کې در سره برخه واکس له هغه ډیرې هوادوالو چې موږ ته خپل مرستې را لېږلې دي او د روژه ماتي د خپرنې د لارې نه موږ دغسې بې وزلو کسانو سره هغه د دوی مرستې شریکوو. نجیب الله ورور له جاپان څخه، محراب ورور له لندن څخه، بی بی اجي له امریکا څخه هغه څه مقدار پیسې را لېږلې دي د خپل وستوان کومک د اجیسه د صنعتي پارکونو څخه، او محمد ورور له کمپنۍ څخه د خپل وستوان کومک را لېږلې ده، او د ګلبهار بنسټ نه هم ډېر زیات مننه کوو چې د هرې کورنۍ لپاره یې موږ ته په دې خپرونه کې د 10,000 افغانۍ لپاره دغه کړې ده چې موږ هرې کورنۍ ته د دوی له خوا نه 10,000 افغانۍ ورکوو. زدران صاحب، کوم څه چې تاسو په نظر کې نیولی دي له دې سره به یو ځای کړو او د خورکۍ ته به تسلیم کړو. خورکۍ د واخلې یو څه مشکل به مو پرې حل شي، مهرباني. بیا هم خپل ټولو هغه هیوادوالو څخه مننه کوو چې په دغه مبارکه میاشت کې د دغسې بې وزلو کسانو لاسنیوی وکړو، او تر دې دمه هم دوی کوشش کوي چې دغسې بې وسه کسانو سره د خپل وس توان مرسته وکړي، ځکه چې زموږ ډیری هیوادوال په همدې حق روژه کې ډیری داسې کسان دي چې د خوړلو لپاره په کور کې څه نه لري، اولادونه یې ناروغان دي، د هغوی د تداوي دپاره پیسې نه لري، دوی خپله له ډیرو مشکلاتو ستونزو سره مخ دي چې د دې توانۍ نه لري یا پیسې نه لري چې هغه خپلې ستونزې ورباندې حل کړي یا خپل مشکل ورباندې حل کړي. بیا هم په هغه شتمنو کسانو باندې، ملي سوداګرو باندې، د هغه چا چې وس رسیږي چې په کوڅه کې 15 کور یې، په دغه 15 کورونو کې 15 کورونه شتمنې، نو کولی شي چې دغه 15 کورونو کې د 15 کورونو سره دوی خپله مرسته وکړي او دوی ته اوږه ورکړي چې تر څو دوی له دغو ستونزو څخه راوځي، له مشکلاتو څخه راوځي. بیا هم له تاسو قدمونو لیدونکو ډېر زیات مننه کوم چې د خپلو تر دې شیبو راسره یاستئ او د روژه ماتي خپرونه ګورئ. لکه څنګه چې وخت ته ګورو، وخت هم راکم. د قدمونو لیدونکو د خپرونو په دې برخه کې زو لومړی د توپ ډز، ورپسې اذان اور. روژه ماتي الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
الله أكبر الله أكبر لا ډیر زیات مننه کوو قاری صاحب محترم راځئ تاسو مو هم روژه ماته کوئ مهرباني قدرمن لیدونکو د خبرونو په دې برخه کې زه یوه لنډه دمه اخلو بیرته راګرځم قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم خو دې کړی تاسو به هم یو ښه روژه ماته درلودلې وي بیا هم د روژه ماته خبرونه چې تاسو تر دې دمه را سره یو زمنګ ملتیا مو وکوله لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه چې ډیری هغه زمونږ دوستان چې په دغه مبارکه میاشت کې ناتوانه دي، بې وسه دي، دا اوس هم ډیری د سرکونو پر غاړه باندې دي او اختر ته هم په شمار سره څو ورځې پاتې دي، څو روژې پاتې دي. کولای شي چې په دغه څو ورځو کې تاسو د ډیرو ثوابونو څخه برخمن شي او د دغسې بېوزلو کسانو سره هغه خپلې مرستې شریک کړي، ځکه چې د اختر لپاره د خپلو اولادونو لپاره یو څه داسې چمتو کړي چې تر څو د دوی هغه څو ورځې ورباندې په خوښۍ کې تېرې شي. قدرمن لیدونکو بیا هم د یادونې وړ ده چې د خپرونې له ټولو سپانسرانو څخه هم مننه کوو چې موږ سره د روژه ماتې په خپرونه کې پوره پوره همکاري کړې ده. همدارنګه د ایم ټي این مومو څخه ډېر زیات مننه کوو چې موږ سره یې د خپرونې په جوړولو کې پوره پوره همکاري کړې ده. همدارنګه د کالر لاک رنگ څخه ډېر زیات مننه کوو او له قوت شدو او له سعودي مکرونی څخه هم ډېر زیات مننه کوو چې موږ سره د خپرونې په جوړولو کې پوره پوره همکاري کړې ده. او هغه د ټولو کوم دوستان چې د هیواد بهر ول او موږ سره د دې خپرونې د لارې نه دغه بېوزلو کسانو ته هغه کومې مرستې چې رالیږلې وي او تر دې دمې رالیږي، د هغوی هم مننه کوو چې د خپلو بېوزلو کسانو لاسنیوی وکړي. لکه په دې برخه کې چې کومې مرستې راځي، ډېری ټولې له هېواد څخه بهر هغه زموږ ساس افغانان چې په نورو هېوادونو کې ژوند کوي، د مسافرت شپې ورځې تېروي، بیا هم په خپلو افغانانو باندې زړه سوځوي. هغه کومې پیسې چې هلته دوی ګټي، د هغوی دومه درېمه حصه دلته رالیږي خپل هېواد ته چې دلته دغه بېوزلو کسانو ته ورسیږي او د هغوی یو څه ستونزې یو څه مشکلات ورباندې لیږي. لکه څنګه چې قدرمن لیدونکو وخت ته ګور وخت را سره یاري نه کوي، نو زموږ د خبرونې وخت هم پای ته رسیدلی ده. تر بیا چې هم ستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او بخښونکي مهربانه خدای سپارو. نو دا زموږ د روژه ماتي خبرونه. د خبرونې په پای کې د نصرت راپور مه هېروئ. ښه شپه، خوشحاله اوسئ. سلامونه ستړي مشه درنه لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ خوشاله مستئ. قدرمن لیدونکو د روژه ماتي ځانګړی راپور دی او د کابل ښار د څرخی پلسمې ته راغلی. دلته نو روژه ماته شوې ده، د ښاریانو سره خبرې اترې کوو. راځئ ملتیا را سره وکړئ، ګورو چې هغه کسان چې د روژه مات نه وروسته هم پاتې دي او هم روژه ماته کوي هغوی سره خبرې اترې کوو. راځئ ملتیا را سره. دن کودل تا کاکا جان د چکباب په خیو رجمات یکو نو زیسر خبره تری وک ګورو چې کوم وخت پورې دا په بازار کې پات کیږي او رجمات کړه او کنه وسخه لګي او رجمات یکو بیا مر سره خبرې وک. سلام علیکم، جوړ بخیر. وعلیکم السلام، جوړ بخیر. سات به خدای خیرت دې او جون مبارک میا شتری. الحمدلله. څنګه د کاروبار مو؟ الحمدلله، الله ایشان رجمات دې وک. او فضل الله. چې د نو جان کنده کباب د خپل کباب دې شکل دې بولانې دغه شی. اره ورځ روژه مات کم دلته نه یو ورځ نیمه دلته پاتې کیو. کله چې بازار کمزورې بیا پاتې کیو، بازار شي تیز مونږ بیا زو کورو چې بازار خي بیا زې کورته. واو، بس خلاص زر خلاص شي، زر زو مونږ خاطر خلاص شي بیا. او چې خلاص نه دا اوس ډیر پاتې کړه، خلاص نشي بیا وځکه. خلاص نشي بس بیا مجبور کورته به وډو نه خشال کې وځو. سبا ته پاتې. سبا دا چا ده بار پخې دا خو دوه دانې دغه ورور دي. یو سی خو په څو ورکه 10 روپے او زار زان دي نو بازار بخي ان شاء الله. او شو ورځ 2 کیلو خرڅوي تقریبا 10 کیلو وخوي. شکر دلاس کلو مې حساب ته وګورې قیمت راځي. هغه څه قیمت راځي خو بیا هم دلته شنه پاتې کیږي، په دې خاطر چې اوس کار شي اغلی هم 400 روپۍ مند خالی لري دوړو نه هغه قیمت دی. الله تعالی دې رحم وکړي. هم غوړی قیمت دی، هم ورسره دا مصالې هم قیمت دی. خپل غوخم چې اغلی یو ورځ 200 بل ورځ 250 بل ورځ شي ته په 250 نیت باندې ورغله 300 پیدا کیږي نه.
وړی خو دونه نه لګیږي نو دکې لګیږي بکی وړی ډیر لګیږي وړی ډیر لګیږي تقریبا لس کیلو کې یو کیلو وړی لګیږي لس کیلو کې دوره نه یو کیلو وړی مو یو کیلو وړی پکې لګیږي چې وړی نه کې دانه دا خو سپورې راځي د څه ګورو وړی مزه الله تعالی دې رحم وکړي تاسو ته ډیر مننه خیر اوسه خیر اوسه کو دلته یو ګران دوست دی چې دا نو ترکاری دکان لري دم عجبکاری درلودله روزماته شوی دی نو غوښتل چې کور ته لاړ شي نو دوی سره به خبره ترې وکړو سلام ورور دلته راشه کنه نن څنګه سلام خی وعلیکم السلام جوړ بخیر خداري ده ډیره مننه ژوند اوس کار خلاص کړ کور ته روان او شو روانم کور ته عجبکاری د کول او تر څو وجو پورې کار کې اته وجو نه وجو پورې دلته وزو ده هر دا اوس وخت ده کنه ته نه وجو ملنه دي بس وزو ده هر اوس بس دا بندو تر څو چې بندو اته وجو کې کاروبار څنګه دی روزم برکه میاشت شکر ده ساده روزمات کوم دل تاسو ته راورس او روزمات هم دل تک بعد روزمات نه دکان چې بندو ته سو اته بجې کې بس دوه روزمات کې چې نو ځان کوي د کور نه راوړی کنه دل ته تیار شي راخلی نن دل ته هم دل ته تیار شي اخلم هم دل ته خرو خا خپل هم کله کله بخلی کوي کنه او او چې بخوي ما زغل ته شه بل شه بخو دل تک کله کشالو شي کله چرنه شي کله وخه شي خا روزمات یواز کوي کنه نور ملګری در سره نه ملګری را سره د دکاندارانو یو بل سره دل ته کې نور وړي خو لغه په اوځه خواندم که تاسو نه ډیره مننه کور ودان خیر اوسه سه خدمت موږ درو مننه کور ودان تشکر مننه کو کاکا جان قصاب لري قصاب دکان لري دوی سره خبره ترې کو چې روس ته درو جماعت دوی سره لپاره پاتې کار شته او کلشت سلام ای سب جوړ بخیر خیر علی رو خیاسې تاسو کارمندان خیاسې کار کو مونږه لاس یو ورځ او بجو د شپې پورې همنیت خو د هماراتو قوی دی څوک چا سره کار غرض نه لري غلا شو کانشته نو خپل کارونه کو او رو جماعت دلته مونږ خپل امرګری سره خپل سیستم کې کینو رو جماعت هکو خود اسلامی هماراتون امون دا خواهش ده چه پاکستان دا کم مال روان ده لکه غوا ده پسه ده وزه ده دا ټول زیپ خور ده او دا رامنی کینو بیا با دیر خو دلتا با غوا هم مرزان شی قیمتون الوڑ دی؟ قیمتون دیر زیاد جگ دی های چه یو وزه را حالی پا دو لزره دیر لزره اگه پا دکان که بیرتانه هزارم نو جوڑه دی قصاب اکثر دی بیزتای سر مخامخ ده لیکن دا ټول مال چې اخوا ته روان دي په مونږ باندې ګرانی دلته قیمتي جوړیږي کچیر د خپل مال خپل مخاوني سو ګمرکات هر څه مخیرونی سي نو دلته بډیر نرخونه کې تفاوت ول وی چې تاسو ول چې مونږ د شپې یو لاس یا لاس پورې دلته یو کاری د شپې نو وخت تاسو ته اوسه او او اسلامي د پاره خلک اسلامي د پاره خلک راځي کورونو والا راځي دلر صاحونه راشي ګاډي ودري غو حوالی سبزي والی ګروټ والی او شینا نیم شیر والی دخلو لارم د خلک ځکه دا خو د جلابات لارم دا بیا د کابل لارم دا په دې کې دا اخوا دې خوا ګدره پرتی دي شنه جوړ دا دې خوا ته پلی چرخه دا ډیر غټ کله دي بس الله تعالی دې رحم وکړي تاسو کار بار کړي الله تعالی برکات او ډیر من خیر اوس ډیر مهرباني تاسو نه یو جهان منن خلو درنو لیدونکو زموږ د نن ورځې د جماعت ځانګړې راپور هم پام دی ځای پاتې رسیدي تر بل جماعت پورې تاسو په لوي بخون کې خدای سپارم الله تعالی مو مال شه تاسو عبادت مولا تعالی په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي لا لیدلو مو مننه دا خبرونه تاسو ته د ام ټي ان مخابراتي شرکت ام ټي ان مومو کالر لاک رنگ ستاسو د کورونو خایسته کوونکی السعودیه مکرونی انحصاری څنګه او قوت شیدو لخوا وړاندې شوه د وطن تولید د وطن ویاړ